تو سنگے دس اور تمہیں جو اللہ کا خیمہ بس تو سنگے واللہ بس میں خنیمہ یار الحمدللہ خیمہ تو ڈیر انہوں خودی خپیدا کری مسلمانان چھتے یو بل سرہ میں لوشی اوی السلام علیکم دا ستڑی موشی کئی اللہ اس میں لو کی سرہ پس سنت طریقہ باندے او دید اللہ اس میں لو کی او دید چھتے یو بل نہ دا اللہ سنہ جدا کئی او بدنونہ جدا کئی دا دین اوڑان دی اللہ تعالیٰ دی تبخن و مغفرت نصیب گرزا ولی دو خبرو تا مغور فکرو کئی یو دا چیزا مونگو استاز سمرا خکل دین دے پا دی لاس ملا اولم خودی مونگ تبخن کئی طولو وی الحمدللہ بہترین دین پا اسمانی دینوں کی دین دے اسلام دے پا دی لاس ملا اولو کی سمرا اجر راتا کی خودو پا دی بانی سوک سٹڑی کی گی پدی والی پیسی لگی پدی کی مشقت شتا تا خو اس مشقت نہ لئی او کہ یو مسلمان بل سر ملوشی و سلام واچی و لاس والا ورکی دوار لاسا نگورا دی کہ سمرا اجر دی صرف پدی لاس ملا اولم خود بخن و مغفرت مسلمان تا نصیب گرزائی دادا چا خاطر دی دادا چا دا مخا اللہ تعالی دی امت سر دا معاملہ کئی دادا فضل معاملہ دا دا غرنگ دویم حدیث کی امام ابو داؤد ذکر کرے نبی علیہ السلام مبارک دا سے فرمائی اذا التقى مسلمان فتصافحا وحمدا وحمد الله واستغفرا غفر لهما دویم حدیث کی مبارک دا فرمائی چکل سر دو مسلمانان یوزیش او دی مصافحو کی او دا اللہ حمد ادا کی یو دبل نہ تبوس گیل کسنگے الحمدللہ خیمہ تسنگے الحمدللہ زم خیمہ دا گورد اللہ حمد ادا کی واستغفراہ دا دوارا یو بل دا پارا بخنا گواری خودی و بخ اللہ دے خوشا لکن ابو وائیو کہنا پختو گی گورد من دا طریقی دے دا اسلام طریقی دے اللہ دے و بخ اللہ دے خوشا لکا دا بخنا من یو بل دا پارا گوارو مبارک فرمائی یو بل دا پارا بخنا گواری ستڑی مشی ہو کن لاسی میرے کو اللہ حمد ادا کو دا یو بل دا پارا دا مغفرت دعا اکڑلا مبارک فرمائی دی دوارو تا چکم دے غفر لہما دی دوارو تا اللہ بخن و مغفرت نصیب و گرزو لے گی سمر لوی خبر آدھا پا دمرا معمولی عمل اللہ چی دمرا خوش آلی گی چی موتا تا بخن کئی دا زموستا کمال ندے دا زموستا دا دی دین و دی اسلام کمال دے دا زموستا دا محبوب کمال دے چی دا غد پرکتن اللہ دمرا در رحم و کرم معاملہ مونسا رکی چی صرف پستڑی مشی مانی مونتا بخن کئی درم حدیث کی دا سے راضی یو صحابی مبارک تھے دا حدیث امام تبرانی ذکر کرے عن ابی داود الاعمى دا ابی داود الاعمى نے دا روایت ذکر کی دے فرمائی وزد براء ابن عازب رضی اللہ تعالیٰ عنہ سر ملو شو چکل براء ابن عازب سب سر ملو شو صحابی دے ابی داود ہوئی وی زمان دا لاس دستڑی مشی را سرو کو زمان دا لاسی لاسی جختو نیو بستڑی مشی کی او وضوحی کفی وجہی و زمان دا اڑان دیو خاندن وی بیا دا غین بعد ما تا وی اتدری لما اخستو بیا دک ما تا وی تب وی گی ما دا استاسو دا لاس ولی نیو لی او دا ما تا تا ولی و خاندل قلتو لا ما وردل چی نما تا خو پتا نشتا نوی دا برا ابن عازب رضی اللہ تعالیٰ عنہ مبارک راتا ہوئی چیزی یوزل نبی علیہ السلام تا لارم او نبی علیہ السلام مبارک سر مستڑی مشیو کم دا نبی علیہ السلام مبارک زمان لاس اونی ہو او مبارک راتا ہو خاندل او بیا دا غین بعد نبی علیہ السلام مبارک راتا ہوئی چی تب پوشوی وی ما تا نبی علیہ السلام وی اتدری لما فعلتو بکر ذالک ما ته وای چې ما دا کار تا سره ولی وکړو د لاس نه مې ونیو ستړي مشي مې وکړو مې خندل درته په دې پوه شوې نو صحابي ورته وایي ما ورته وویل چې نه قربان پوه نه شوم وایي نبی علیه السلام راته جواب کې وایي ان المسلمین اذا التقیا وتصافحا وضحکا کل واحد منهما فی وجه صاحبه لا یفعلان ذلك الا لله لم یتفرقا حتى یغفر لهما وی نبی علیہ السلام مبارک رہتا ہوئی چی کلت وہ مسلمانان یوزیش ستڑی مشیو کی او دی یو بلتا پا فراخ تندی و نیو خان دی پڑک یو بل سر کینہ نساتی حسد نن سبا خو مون ستڑی مشی کو پا
پخلق ورتا پخیر راغی وایو او په بڑم ورته پیا ساتری کنا په ایمان وای پڑھ کی ورته غوټی وی کنه نوی دا بنوی ګوره صفال نو باندې ورته وو خاندی په خوشاله به ملو شی ور سره. کم انسان چې دا کار وکي د الله درزاده لپاره یو مسلمان سره ملو شی په خندا خوشاله باندې نبی علی السلام فرمای وی دی بلا جدا شوی نی چې الله تعالی به د جدا کېدو نه وړاندې دي ته بخنه او مغفرت نصیب ګرځولې دې دوړو ته بخنه شوی لمنس بٹن غزل وا دې دوړو ته خدای پاک بخنه او مغفرت وکړي. ګور دا زمونږ د دین د اسلام هغه برکات دلته اوس دا یوه مسله واورئ. کله چې یو مسلمان سره ملاوی د مسافحي ادب دا شو اول سلام اچوه بیا دواړه لاسه ورکوه چې دواړه لاسه دې ورکړه دغه وخت خندا کوه مسکا په خندا خوشحاله په فراخه تندي ملاوی هغه د پاره د بخنې مغفرت دعا غواړه د الله حمد وایه تا تو سنگے دس اور تمہیں جو اللہ کا خیمہ یا بس تو سنگے واللہ بس میں خنیمہ یا الحمدللہ خیمہ تا دیر انہ خودی خپیدا کڑی تا ندیر پتر پتر شتا ستا لگ بیماری دو وغید تندے اور انکڑی نتا مو آئینا شکری مکوی خیمہ الحمدللہ دیر خیمہ دا خودی سناو آیا تا سنگے رورا آدی موی الحمدللہ زم خیمہ یو بل دا پار دا بخن دو آگا اللہ دیو بخا اللہ دیو قدر کا اللہ دی عزت کا اللہ دی گناہ معاف کا بخن دعاگانی ہو بلد پارو غواڑا